په ګرافیک ډیزاین کې اول نه مونږ شروع کوو فوټوشاپ صحیح ده نو په ګرافیک ډیزاین د ایډی په حساب سره درې ټولز مونږ وایو فوټوشاپ دی کورل ډرا ده او ان پیج پروګرام دی ان پیج خو د ټول نه آسان دی باید هغه مونږ را مخې کړی دی خو هغه دومره نه دی یعنی مطلب مونږ به یو اردو یا پښتو یا عربک ډیزاین به مونږ سره جوړو چې هغه لیکي پکې وشي خو د هغې نه مخکې خیر هغه دومره ضروري نه دی هغې سره به بیا راشو خو کوم کار چې ډېر زیات ضروري دی باید هغه ته مونږ را مخکې خدا زو کلوز کوم دې ته وګورئ اول نه اوپن باندې موږ څه کولای شو چې کله زموږ سره آلریډي یو ډیزاین پروت دی هغه موږ دې نه کولاو هلی شو یا یو تصویر پروت دی زه غواړم چې هغه کولاو کوم د اوپن په ذریعہ باندې موږ هغه کولاو هلی شو او کوي چې نه زما نوې د سر نه بل اے ټو زیډ ډیزاین جوړول دي هغه د پاره پیج اخیستلی نو موږ بیا دې کریئیټ نیو نه کار اخلو څنګه چې موږ په ورډ کې وایو په ایکسل کې وایو په پاورپوینټ کې وایو نو کریئیټ نیو نو دا سی په فوټوشاپ کورل ڈرا کې هم دی صحیح ده نو کریئیټ نیو ب کلیک کړئ نو کور څومره ډیر زیاتې خبرې دي په دې باندې با ډسکشن کوو راځو اوپن باندې زه کار کوم اوپن بٹن ب کلیک کی او اوپن کې زموږ سره دا مختلف چې کوم ځای کې دا سره ایمیجز سیوی هغه ځګینه په اسانۍ سره کولای شي چې خپل فوټوشاپ پروګرام ته هغه انزرټ کی دا غوړ مثال دا لوګو دا نو دا تیار الریډي جی پی جی یا پی این جی ایمیجز زموږ سره په اسانۍ سره غزو اوپن کولای شو ٹھیک شو نو دا د اوپن په ذریعہ باندې کد فوټوشاپ فایل ته تاسو سره وی یا سیو شوی ایمیج سی ته تاسو سره د اوپن په ذریعہ باندې تاغه کولای شي چې کولاوږي خو اولنی کلاس مونږ اخلو په فایل کې په کریئیټ نیو باندې مونږ اخلو کدا کارته د فایل نه کې هم کولای شي نیو او دغه په ورډ کې هم دی په ایکسل کې هم دی پاورپوینټ کې هم دی کورل ډرا ان پیج ټول کې دغه نیو دی اوپن هم مالته دی ټول کو د زیاتو پروګرامونو نه لکه اوس کورل ډرا دا اټکیټ دی دا سنو پروګرام دی دا غې نه مخکې دا اپس مونږ ولی ټیچ کوو چې د دې قصونه بیا تاسو خلاصې چې دلته کې په اوپر باندې پوه شو نه ځای ایکسپلین کول ته ضرورت نشته نو دلته کې تاسو اوپن یاد دی نو ته ماته هغه ته چې څنګه فایل کولا وی کیدل ته مونږه فایل کولا ولې شو خو راځو مونږه د نیو نه سٹارټ اخلو نیو په کلیک کې د کې الریډي زموږ سره ریډي میډ د مخ کې نه جوړ شوی سایزونه دي یعنی د پټو د لپاره الریډي جوړ شوی سایز دي تاسو تخکاری د پرنټ د لپاره یو سپرینټ کول غواړي ای 4 سایز بغیر د ټول د زموږ سره موجود دي یعنی که تخپل نه کول غواړي او الریډي چې پدې کې کم دي د دې نه کار اخیستل غواړي دا هم کولای شي آرټ ان انستریشن کول غواړي هغه سایزونه پوسټر پلیکس دا غیر پر جوړ شوی سایزونه دي دا مر اخیستل شي ویب غواړي یو ویب سټ د لپاره یو ډیزاین جوړ کړي یو ایمیج جوړ کړي نه غیر پر الی جوړ شوی تعالی درکړي دا غواړي یعنی مونږه کولای شو چې فوټوشاپ کې هم ویب سټ ډیزاین کوو وس لکه حساب ډیر زیات بدل شوی دی خلک وایي چې نه کوډینګ موډینګ زنه شم کولای شم سی سی پی ایچ پی دې کې کار نه شم کولای ډایرکټ کولای شي چې په فوټوشاپ کې هم ویب سټ جوړ کړي عام کلیک پی کاوه هغه مینو تبا ویزټ کیږي هو سټیټک ویب سټ جوړولې شو پکې چې صرف ته چې د بیک اینڈ ته ضرورت نشته بس صرف خلک ویژوال خلکو ته صرف ښکاری نه هغه کې موږ فوټوشاپ کې کولای شو یاد ساتي ښه دا بیا ما دا ریمایندر راکوي چې سر تاسو د فوټوشاپ کې د ویب سټ جوړولو خبره کړې و نه هغه څنګه کیږي ٹھیک ده نغه با د دې کې یعنی د ویب د لپاره کوواړی تاسو یې سایزونه هم پکاري دلته کولای شي خپلم جوړولې شي د موبایل د لپاره اوس مثال ته یو ډیزاین جوړول غواړي تاسو اکثر وګورئ اکثر موږ یو ډیزاین جوړ کو نو په موبایل کې نیم ښکاری نیم نه ښکاری هغه ولې چې هغه غیر ریسپانسیو نه وي یعنی دغه ډیزاین د دې موبایل د لپاره نه دی جوړ شوی ځکه په موبایل کې صحیح لوک نه ورکړي کته وی چې دا د موبایل د لپاره جوړول غواړم ته یې تل سایزونه درکړي آیفون انډراید د ټول موجود دي د کوم یو د لپاره دا ډیزاین جوړول غواړي د دې څنګه غته چوز کولای شي دا سی فلم ان مو ویډیو دی هغه هم د دې لپاره خپل د ویډیو سایز دی هغه هم د بل پکې کولای شي ایون چې دا سی هم کیږي چې تاسو او فوټوشاپ کی ویډیو هم ایډیټ کولای شي نو تاسو بس وایئ چې سر دا خو فوټو ایډیټینګ نه ویډیو ان تب کی ویډیو هم شي یعنی ویډیو دا پکچر چې کم دی دا زم سر په پیکسل کې پر ما تاسو خو دی دا کم ډاټ ډاټ چې دی دا پیکسل یعنی تصویر زم سره ډاټ نه مې تر راغلی دی او کته وی چې دا تصویر جوړول غواړم دا سوري ویډیو ایډیټ کول غواړم دا د فریمونو نه مې ستر راغلی دا مختلف فریمز کمباین شوی دي نو دا ویډیو تر راغله بل اصل کې دا ویډیو چې کوم دا تصویران دي خود دوی دا موشن دومره زیات دي کنه چې ما ته ویډیو ښکاری په دې باندې ان شاء الله یو رسکا رو کو چې دا تصویران څنګه تصویران د کزم سره دا ویډیو دا یعنی دا تصویران دومره تیز فاست وستل شوی کنه چې دا یو بل ته دومره کلوزي چې لکه مونږ ته دا مومنت کوي اصل کې دای پکچر خو دومره زیات مطلب پر انچ باندې دومره زیات ایمیجز وستل شوی چې هغه مونږ ته مومنت کوي نو هغه اکچولی تصویر دی
د ټاپک نمنګ لری کیو غری تل انزو تل مونږ په ډیزاین باندې خبره کوم پلی کار کو صحیح ده نظر اعظم زم چې تاسو مره خبره مونږ لا ټولې دي لری کا د خپل چایس سایزم ورکول غواړم کلر ورکول غواړم کلر موډ ورکول غواړم ټول خپل چایس کول غواړم نورا شی دی ونه کو تاسو پټور علي پرنٹ رال ار یو چرخلی راواله دي زګینا او دلته وګوره اول نه تاسو د ټایټل خبره کوي چې چې دا کوم ډیزاین جوړه دي نوم سره نو تم چې دې نوم دې زما سره مثال کلاس فرست دل سونا ویټ ورکول غواړي 7 ټیک دي نه ز چینج کو انچز تاسو په کم یو کې کار کولای شي انچز پکسل سنتي میټر ملي میټر پوینټ پسې کول غواړي نو انچز باندې موږ ډیر پسانی پویو نو انچز لکه کوم مسله نشته لکه اوس مثال ته هم دي کې کنفیوز یی چې لکه ګور ما ولي کو سلور انچا نو سلور انچا سو پکسل کې سوري نو خبر موږ دی یو نه وکړو چې یو انچ سو پکسل کې دی آسان کنورژن دی کو پرد کا غلطی دی پکې یو انچ سو پکسل کې سمپل تاسو پته ولګی دا یعنی دی یو پکسل حساب ته معلوم کا خو بیا جوړو کنه تا ته وای چې مثال 600 پکسل تا دا ډیر پته ولګی دا 2 انچ دا ټول آسان آسان تر کړه پوی دی پوه شو باندې اوس دا یو انچ 2 سنتیمتر دی 100 ملی میټر کیږي د ټول آسان کنورژن پوه شو بي خو انچز ټول آسان دي بس ډایرکټلی کا 1 او 2 او 3 او بس دا انچز دي دا زه حاضر اعظم سلور انچ داخلم او هایټ ول سلور 15 سمره زه یم داول 8 ورکا پورټریټ پیج غواړی ک لینڈسکیپ په ور کې مونږ ویلو نن کلاس بلګ اوګ دیخه ځکه چې بنیاد تاسو صحیح کې خودل شو دا نور کمانډ ډا ډیر زیات آسان دي ښه اسم پکې نشته دغه دا نور پروګرامو ته ویزټ زکه کومه چې دا زیات خبرې په دې کې سره کمباین دي کو تاسو راشي ورډ ته صحیح ده ورډ پروګرام کې کم پیج غواړي پورټریټ لینڈسکیپ لیو تر راشي پورټریټ لینڈسکیپ پرشا په وته وګوره اورینټیشن دا اورینټیشن ده ښه وګوره سیلیکلې اورینټیشن او په دې کې به پورټریټ لینڈسکیپ ایکسل هم دغه حساب دی پاور پوینټ هم دغه حساب نو دلته د نورو پروګرام ته ځکه کوم چې لکه زیاتې خبرې داسې دي چې هغه د نورو پروګرامونو سره دا دوی په شریکه دي نه هلته چې څه کار کوي هغه دلته کې مونږ ښه دغه وشو صحیح ده پورټریټ پیج غواړي کوه لینډسکیپ غواړي بس دا پورټریټ ټیک دی ریزولوشن څونه غواړي پر انچ باندې څومره پکسل مونږ چې د ایچ ډي خبره کوو دا تصویر ډیر زیات ایچ ډي دی هغه صحیح چې په یو انچ کې څومره پکسل زیاتې هغه عمره تصویر ایچ ډي راځي چې څونه دی یو تصویر پکسل کمی هغه عمره کوالټي لو راځي لو کوالټي دا کا پکسل خبره کوي ریزولوشن خبره کوي څومره غواړي 300 نارملي دوی را دي ته کوم ولې زیاته ولې همشه بس دا ټیک دي وی هاف ټو فیمس کلر موډ د مو سره دو کلر موډ دي چې هغه ډیر زیات مشهور دي او نن سبا استعمال ډیر زیات دي چې هغه د جملې نه کم ار جی بی اینڈ سیم وای کے کنا ار جی بی سٹینڈ فار ریڈ گرین بلو اینڈ سی ایم وای کے سٹینڈ فار سیان میجنٹا یلو بلیک دا کلر دي اس پر ایک سو خبر نور دی وٹ از آر جی بی دا مسل استعمال ہو ولی سی ایم وائی کے استعمال ہو چکل تاسو دا یو ڈیوائس دا پارا ڈیزائن جوڑا ہوئی نو آر جی بی کلر استعمال کے ایکسپرٹ سو ہوئی چکل تاسو دا یو ڈیوائس دا پارا موبائل دا پارا لیپ ٹاپ دا پارا ویب سائٹ دا پارا یو ڈیزائن جوڑا ول غواڑے نو تاسو آر جی بی کلر استعمال کے او کوپر کے چرتا پرنٹنگ کول غواڑے سی ایم وائی کے استعمال کا نو اوس بس تاسو سوال دار په دکې کې چاهه ما یو ډیزاین جوړ کړی دی پار جی بی کا یو انداز نشم پرنٹ کولای بالکل پرنٹ کولای شي کوم مسله نشته دی خو هغه خه طریقه دا ورکې چې تاسو کله ډیوایس د پاره کوي ار جی بی کلر موډ استعمال کا او کله تاسو د پرنٹنگ د پاره کوي یو فلیکس جوړول غواړي پوسټر جوړول غواړي ته د سی ایم وای کې نه کار واخله دا د زمو سره هغه مشهور کلر موډ دی او د دې د جملې نه کله چې دا کلر موږ په یو بل سره کمباین کوو نو مختلف کلر جنریټ کیږي دا به وایو چې موږ یو کلر څنګه جنریټ کوو یو کس ته وایي چې زما کلر په کار دی څنګه کلر 20% پکې ریډ کلر ورولا 50% پکې ریډ گرین ورولا او 100% پکې بلو ورولا د دې ټول د کمبینیشن به موږ ته یو نوی کلر مې ستارش موږ خپل کلر هم جوړو وس نن سبا خلک څه کوي چې څو خپل کور غیره له پینټینګ کوي هغه یې آرډر ورکوي چې زما کور د پاره زو کلر کومه دول دونه پرسنټ رنگ زما په کار دی او د دې جملې نه به یو نوی کلر مینځته راشي بل تا دوی چې دا خو زده سینې شم لګولې چې په کوټول کور پینټینګ ما او دا لوک خور کوي یا نه ور کوي
مخکې د دینه چې دا په کور باندې کلر اپلای کی دا راشي دغه کلر چې کوم کورډرا سوري کورډرا نه اډوکیټ کې چې کوم هم سره 3 ډی نقشې جوړیږي نو دغه کلر راواخلي په اډوکیټ کې په دغه بلډینګ باندې ولګي چې مخکې د دینه چې زه کور له پینټینګ ورکم بلډینګ له پینټینګ ورکم نو دا کلر به لوک څنګه ورکړي نو هغه نقشې ته وګورئ چې یس دا دیس از پرفیکټ نو بیا سو چې اډر ورکم مخکې کلر بیا خپل بلډینګ ته اپلای اډوکیټ کې ولې نقشه جوړای دین دیده جوړای چې اول بای دا کور ښکاری بسنګ چې بیا ز جوړ کوم بیا بسنګ دا سینو چې یوزل کارو کې دا خو داسي د مشومان څنګه لوبي خونی دي کنه چې بیا ته وران کې زور زبل جوړوم نو چې کور جوړ خو کار دی وکړه بس دغه دې شو کنه نو مخکې د دینه چې تا کور جوړ کی اول مخکې وګوره چې دا کور بداسي ښکاری دا کیډکې دا واشروم دا باتروم دا کار پارکینګ وغیرہ ټول خبر دی وکړي او بس دا پرفیکټ دی بس دی واشر انجینر ته وایي کار شروع دا خبر هم په دی ار جی بی کلر پسې وکړه دا نور کلر هم دی خدا به وخت سره وایي چې دوه کلر وایي تاسو ته معلوم دي بل از اخلم ار جی بی او دی خورا شي وایټ چې کوم دا پیج ته جوړه دا کوم 4 او 8 انچ انچ چې تا ورکی د دې بیک گراوند څنګه غواړي وایټ ټیک دی نه چینج کول غواړم کلیک پیو کا دی خو وګوري ار جی بی پرسنټ تخکاری چې سپین کلر 2 پای 5 2 پای 5 2 پای 5 ریڈ گرین بلو کو دا درې رنگونه 255 شي د دې جملې نه زمون سره وایټ کلر مې سره راځي ګور ته وګورې د کار نو ته ولاړ دې اوس کو زه دا ماوس کلیک وکم دې ار جی بي ته وګورې دې درې وړ ته وګورې ها ا پرسنټ په خپل چینج کیږي وای مطلب ته د سپین رنگ نه راو وته نه مختلف کلر دي خو دې باندې مس خبرې نه کو دا ټول زمونږ روان دي صرف نن ریویو ورکو ولې په ها خاص ما خوښ شو اني ون کلر دې زګین ته چوز کولای شي بلو نو دس ون and then click okay the hsb dumbbell color de same way ke tab amraz no da tool khabar wa inshallah bi aka okay ka aw just click create aga sach ma work la kam size ma work kam color ma work aga design aga pe zama sar jo sh aw dina pas bi asta khabar design ka wul da bi khabari rustai pa new page cha suggestion sta da class ki puri pura de da da video bas stop kam bi ba next class shuru ko zaka bi ta to patalo ki masale bi pokhe gi Yes, exactly. Well, no, dear. That's a question. But you can image size. Yeah, the page size. Ham work. Well, she. Yeah, the matter. Size. Chima. Jo. Okay. That's a man. That's a. Okay. A. Kachar. Or. Arti. Can. Russell. That's a work. Well, size. Ah. So. Im. China. That. Well. That. Chujar. Na. That. Pakar. Dam. At. Pakar. De. 8 by 8. Okay. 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 Bilkul. Well, she. Ha. وسرا شو غره چې ما غره کنه ایمیج ایمیج سایز دا به ټول ویل کیږي ها درکړي نه انچز کې څه پوه شوې مشکل خو نه ده دا ویډیو بس سٹاپ کما او زه کده